السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران الدین کو ماہر افغان او دا اسپیشل پاور فین کورس دریم ویڈیو کی راہ حاضر شو ما ملګرو تاسو دغه ویڈیو غانې د سٹار ماسٹر افغان اکیڈمی یوټیوب چینل څخه تر لاسه کولای شئ ملګرو لکه په تیر ویڈیو کې چې موږ په یو تمنیل باندې کار کړو همدارنګه په دې ویڈیو کې موږ غواړو د یو یوټیوب چینل لپاره موږ آرټ ډیزاین کو لکه څنګه چې موږ د فیس بک د اکاؤنٹ لپاره یو کور پورټو جوړو همداسې موږ د یوټیوب چینل لپاره یو آرټ ډیزاین کوو یو کور پورټو ډیزاین کوو ترڅو زموږ چینل ښه سبسکرایب کړي دغه کار موږ د مختلفو سافټویرونو نه ګټه اخیستل شو دغه کار په کولو چې یو له هغې څخه پاور پینټ دی یعنی که تاسو پاور پینټ چیرته صحیح زده کوي تاسو بل هیڅ پروګرام ته ضرورت نه لري ترڅو تاسو د یوټیوب چینل لپاره تمنیل او یا آرټ ډیزاین ته تاسو اړتیا پیدا کړئ یوازې پاور پینټ کولی شي تاسو دا ټولې اړتیا در پوره کړي ملګرو په دې ویډیو کې موږ دغسې خپل چینل لپاره زه غواړم دغسې یو ښایسته آرټ ډیزاین کوم ترڅو بیا د یوټیوب ته یې جیک کړم او زما آرټ ډیزاین ښکلی وي نو دغه یو کور پټوزه او آرټ ډیزاین زه جوړومه په دې ویډیو کې هم ما چې دی د ویډیو سره خبر نه دی کړی سمپل تاسو به دا ویډیو وګورئ خو ملګرو ورخه کېږئ به نه که چېرته دغه ویډیو باندې پوه نه شئ کوم ځای کې مشکل وو انشاءالله د دې کورس په اخره کې موږ عملاً پروجیکټ کوو مختلف لوګوګانې پریزنټیشنونه او لوګوګان او پریزنټیشنونه بینرې ډیزاین دا ټیمپلیټ دا به موږ انشاءالله جوړوو دا د دې په خاطر یوازې دا ویډیوګانې دي چې یوازې تاسو موټیویټ کړي او تاسو د پاور پینټ پروګرام ته په سپکه ونه ګورئ چې دا سمپل یو پریزنټیشن جوړوونکی پروګرام دی او بس صرف لیکل پکې کیږي دې کې ډیر څه کیږي نو دا یوازې تاسو د موټیویشن دپاره دی ترڅو تاسو موټیویټ شئ او د پاور پینټ پروګرام داسې ولولئ ترڅو تاسو سبا د دې څخه ډیر اعلی ګټې واخلئ نو زه همدغه هیله لرم نو راځئ ملګرو ویډیو وګورئ انشاءالله ډیر زر به بیا زه تاسو ته په یو بلې ویډیو کې را حاضر شما thank you.
Thank you.